په مخ د ځمکې لوی نعمت دی امن، په مخ د ځمکې لوی نعمت دی امن، امن د دې دنیا جنت دی امن، په مخ د ځمکې لوی نعمت دی امن، امن د دې دنیا جنت دی امن، دلته د نور بدمني ورکه شي کعبه، دلته د نور بدمني ورکه شي، دلته په کار په هر صورت دی امن. او دا صاحب شعر دی چې فساد فساد کرکه او کرکه دی جنگ، فساد فساد کرکه او کرکه دی جنگ، مینه د مینا محبت دی امن. دا دوه شعرونه نور دي چې فقط قامت که تر چناره پورې ورسېدم، بهلول صاحب فقط قامت که تر چناره پورې ورسېدم، خو بېمایاره تر میناره پورې ورسېدم، او خلکو بلا بلا شملې راته په سر کېښودې، خلکو بلا بلا شملې راته په سر کېښودې، زه د شهرت تر سپین دستاره پورې ورسېدم. خلکو بلا بلا شملې راته په سر کېښودې، زه د شهرت تر سپین دستاره پورې ورسېدم. غزل وایي فاروق صاحب ملګري ډېر پاته دي، په وینو باندې سور دی هر وګړی د وطنه، په وینو باندې سور دی هر وګړی د وطنه، جنګونه دي او ته یې ژوندون ستړی د وطنه، او افسوس چې وګداران دي ډېر بې کچې غداران دي، هر چا دلته کې خپل مقصد راوړی د وطنه. مننه ډېره مننه. بهلول صاحب شعر ده چې سینه دې بدمنیو کړه زخمي غلبېل غلبېل یې، سینه دې بدمنیو کړه زخمي غلبېل غلبېل یې، ستا هر تصویر چې ګورم نیمګړی د وطنه. خیام صاحب شعر ده چې پښتون دې آزاد نه کړو ګنې ته خو یې آزاد کړې، پښتون دې آزاد نه کړو ګنې ته خو یې آزاد کړې، جنجال کې لا تر اوسه مې راتمړی د وطنه. پښتون دې آزاد نه کړو ګنې ته خو یې آزاد کړې، جنجال کې لا تر اوسه مې راتمړی د وطنه. او بل شعر د بهلول صاحب چې وطنه که زما په دې کمزوري وجود کېږي، وطنه که زما په دې کمزوري وجود کېږي، قربان دې شمه ننګ در باندې کړی دی وطنه. آزاد صاحب شعر دی چې ستا لل مې کاڼي بوټي همه ټول راته نرګس دي، ستا لل مې کاڼي بوټي همه ټول راته نرګس دي، خان ټول دې قبر خاړی که سرګړی دی وطنه. شعر دی وکړه چې ستا لل مې کاڼي بوټي همه ټول راته نرګس دي، خان ټول دې قبر خاړی که سرګړی دی وطنه. او فاروق صاحب مقطع د شعرانه شعر ده چې دعوه کړم ګورکې مظلوم راضي به ټیټه سترګې، دعوه کړم ګورکې مظلوم راضي به ټیټه سترګې، دښمن دی که په ما هر څو پیاوړی دی وطنه.